خپل زړګی له چا نه وغواړم چا له مې ورکړی هغه یاره ته قسم کړی مې نه پوهېږم څه وکړم خپل زړه راغونډوی نه شم ټول وجود مې روغ دی په زړګی راته قلم کړی وی نشته عدالت چرته انصاف او د عمر پشان وی نشته عدالت چرته انصاف او د عمر پشان ژبه چې ترې غوڅ کړي هغه ژبه یې قسم کړی وی ځکه اوس حاضر منګل ژړېږي ډېر افسوس کوي زړه یې ترې نه وړی اوس انکار ورته سنم کړی درنه ملګري ته نور ارمان سحر صاحب ته چلا دې وشي خپل کلام دې وایي نور ارمان سحر صاحب نار ته نه مخکې اول سلام کوم چې جنگ کې ګټه نه وه و تاوان د پښتنو چې جنگ کې ګټه نه وه و تاوان د پښتنو بیا ولې ملاتړله هر یو ځوان د پښتنو چې جنگ کې ګټه نه وه و تاوان د پښتنو بیا ولې ملاتړله هر یو ځوان د پښتنو شاعر نه یم ملګرو د زړه درد یې لیکم شاعر نه یم ملګرو د زړه درد یې لیکم چې کله مې یار چې کله مې را یاد شي شهیدان د پښتنو د هر څه نرخ اوچت شولو د هر څه نرخ اوچت شو او د هر یو سامان بیا د هر څه نرخ اوچت شو او د هر یو سامان بیا له دغو نه مرګی شولو اسان د پښتنو د هر څه نرخ اوچت شو او د هر یو سامان بیا له دغو نه مرګی شولو اسان د پښتنو ستړیاوې غم کړي تکلیفونه یې بلا ستړیاوې هم کړي تکلیفونه یې بلا ملګرو خوشحال خان او بدشاه خان د پښتنو ستړیاوې هم کړي تکلیفونه یې بلا ملګرو خوشحال خان او بدشاه خان د پښتنو مطلب یې بس همدا دی کتلوي یې راته ځکه مطلب یې بس همدا دی کتلوي یې راته ځکه چې پاتې بې تعلیمه شي بچیان د پښتنو مطلب یې بس همدا دی کتلوي یې راته ځکه چې پاتې بې تعلیمه شي بچیان د پښتنو د چا دې ویرول یې د چا دې ویرول ورته نه پوهېږم خدایا سحر هر سړی وینم پریشان د پښتنو ډېره زیاته مننه شاسود صاحب فرمایي چې د چا یاد به مې د یاد غوندې ساتلو ما به غم د خپل اولاد غوندې ساتلو د زخمونو نشانونه په سرګند وو مخ مې هم د خپل هېواد غوندې ساتلو یو تصویر وو نه یې مخ و نه یې سترګې خو دا زړه مې پرې آباد غوندې ساتلو افضل بلندخیل صاحب را غواړم چې غونډوالو ته خپل غزل وړاندې کړي ستاسو د لاسونو په پرکاش سره کاشي پلیوني زکا می دا اوخ کے پگریوان تختی را تختی کوما پورا ہسی دارمان نمگڑے نشی کوما پورا ہسی دارمان نمگڑے نشی سوکڑ مالا مانا خپل جانان تختی را تختی مننا بھائی نفرت زلو کی سواشو محبت پلا کی نشتا نفرت زلو کی سواشو محبت پلا کی نشتا زگورم یو انسان نہ بل انسان تختی را تختی او بران حق کی دعا واڑو گنہگاریو بران چرتا بران حق کی دعا واڑو گنہگاریو بران چرتا کنے گورا برا اور یدے پاسمان تختی را تختی
شعر دے وہی پردے جبی ویلے شم لیکلے شم لوستلے شم پردے جبی ویلے شم لیکلے شم لوستلے شم خو بس پلی پختو نمی زبان تختی را تختی مننا وہی پردے جبی ویلے شم لیکلے شم لوستلے شم پردے جبی ویلے شم لیکلے شم لوستلے شم خو بس پلی پختو نمی زبان تختی را تختی مننا وای بلند خیل پخدے کی دی بلا خپل خپلوان وی بلند خیل پخدے کی دی بلا خپل خپلوان وی په غم کې درنول خپل خپلوان تختی را تختی دا غزل پترا پرزم وای تپس یارو کی زندگی لټوي تپس یارو کی زندگی لټوي بس کا دنیا کی خو مپریک دا کنا سندھ او پنجاب کا در نہ واڑما په پختونخوا کې هم بریک دا کنا نه نه وای تپس یارو کی زندگی لټوي بس کا دنیا کې هم بریک دا کنا سندھ او پنجاب کا در نہ واڑما په پختونخوا کې هم بریک دا کنا او شعر دی وای نمی خادې محفوظ نمی غمونه محفوظ نمی خدے محفوظ نمی غمونا محفوظ نمی حجرے پاتشوے نہ جماعتونا محفوظ خندا خطا خپل میراث گنلے خندا خطا خپل میراث گنلے بس کا جڑا کے ہم پریک دا کنا سندھ او پنجاب خدر نہ نہ واڑما پختونخوا کے ہم پریک دا کنا شیر دے وے اسپتال لوٹے لوٹے سکولوں نے اوران پرات دی ہسپتال لوٹی لوٹی اسکولوں نے اوران پرات دی پختون خو در بدر شو کورو نے اوران پرات دی ستاد امداد تو وکو نلرما ستاد امداد تو وکو نلرما پردے خیما کی خو مپریک دا کنا سندھ او پنجاب خدر ننگوارما پو پختون خوا کی خو مپریک دا کنا پختنو خیان دی میان دی تاسو بی کور اکڑلی پختنو خیان دی میان دی تاسو بے کو رکڑلے سمر پر دکے بوے نن مسر تو رکڑلے پختنو خیان دی میان دی تاسو بے کو رکڑلے سمر پر دکے بوے نن مسر تو رکڑلے پمونگ حیا گرانا دا پمونگ حیا گرانا دا پلے حیا کے پم بریک دا کنا سندھ او پنجاب خدر نہ نہ واڑما تو پختونخوا کے ہم پریک دا کنا شیر دے کلا زڑو جی نزی کلا وڑو جی نزی کلا زڑو جی نزی کلا وڑو جی نزی مونگ رو زنا چھوتا او دا پختنو جی نزی بس کا دا وقت یازی دا بس کا دا وقت یازی دا دی کر بلا کے ہم پریک دا کنا سندھ او پنجاب خدر نہ نہ واڑما پختونخوا کے ہم پریک دا کنا ډیر زیات مننه کوم د بلند خیل صاحب نه د کاشف لیونی په فرمایش ممتاز لالا دا پیر دی په پیرې منلې وې دا یو غزل د انتخاب بیا د ځوانو جذبو تان او خوږ شاعر عبد روان صاحب راوړم هغه نه مخکې د ممتاز شعر نه دی چې کله کله سړی یقینا چې د اورېدو غزل دی هر یو شعر کله کله سړی داسې ګناهګار شي چی گناہ ندامت نشی افتخار شی پواورین رخسار سرخی دا تبسم دا پواورین رخسار سرخی دا تبسم دا دا خدای کردی دسمبر کی هم بہار شی طبیعتا خرابے خدکم یہ طبیعتا خرابے خدکم یہ چی دا دیر و خلقو چی دا دیر و سترگ و خن شی زما یار شی او دا ازغو کروندگر خپل کار ته پریک دا د ازغو کروندګر خپل کار ته پریک دا کرد ګلو کړ چې سیمه دې گلزار شي او یارانی خو په کیلو مانو خستوي یارانی خو په کیلو مانو خستوي د کاټن لباس په کوچو مزیدار شي یارانی خو په کیلو مانو خستوي د کاټن لباس په کوچو مزیدار شي او ساری دل لچان څنګه وی صاحبا زارے دل لچانا سنگ وی صاحبا حق چوک لچا زاری کی سنگ زار شی او زممتاز پخوانو نوم خوص یما زا ممتاز پخوانو نوم خوص یما چوک چی ما ڈاڑا کوی زما تیدار
د ممتاز صاحب په دې شعرونو سره ستاسو د ډېر داد باندې ارزي. خوږ ژبه شاعر یقینا چې ډېره ښه مطالعه لري او لګیا دی نور هم د ادب په ډګر کې زده کړه کوي. عابد روان صاحب ته خاص د چې راشي او تاسو ته ښکلې غزل وړاندې کوي. عابد روان صاحب بگنی دن کی تنہائی دا زاو یادیو